lavora si deluso. سفر مو کو لدوبی کابل نه دوبی پوری او په خیر سره درا ور چې تاسو د دوی نه چې دغه لکان دلته په هوټل کې ناز دي نو نن با خدمه ورته کو دا چې د کابل د دیزی هوا کې ډیر پرله لوبغاړو راکته کې دو سره دوی ډیر خوشاله شو چې د کابل د دیزی هوا کې ډیر یعنی کرکټ ته د کرکټ هوا ده دلته الحمدلله موږ راورسېږو دوبی ته ایشا کپ لپاره او ایشا کپ لپاره مخ تیارې کړې ان شاء الله چې خېلو به وکړو